سورة دخان د نور حوامیم پشان هر کله چې د سورة زمر او د سورة مومن په دعوو باندې د خلکو په ذهن کې څه شوبې وي نو د هغې د جواباتو دپاره او د هغې شبهو د لرې کولو دپاره په باقي حوامیمو کې الله رب العزت د هغې شبهو جوابونه ذکر کړه. څلور شبهې هغې جواب کړلې په سورة حامیم سجده کې، درې په سورة شورا کې، یوه په سورة زخرف کې، د بلې شبهې سورة دخان کې کوي. هغه دا چې دا خلک وایي موږ چې د خپلو معبودانو ته چغې وهو، اوازونه ورته کوو، دا په دې خاطر باندې چې کېدای شي هغې د اواز زمونږ واوري او زمونږ په دې چغه باندې، زمونږ په دې اواز باندې هغه غور وکړي. دې صورت کې د الله رب العزت د دې شبهې ازاله کوي. شپږم نمبر آیات کې انه هو السمیع العلیم، ستاسو د معبودانو اوریدو ستاسې پوره یقین نشته چې دای اوري. کېدای شي هغه چې یقیني اوریدونکی دی الله، په کار دا د خپل حاجتونه هغه ته وړاندې ستاسو دا ستاسې په ګمان کې یا به اوري یا به نه اوري. حقیقت دا دی چې نه اوري، لیکن هغه ذات چې هغه یقیني اوریدونکی دی او د هر چا په حالت باندې پوه دی، هغه الله رب العزت ته په کار دا د خپله چغه او خپل ناره او خپل اواز هغه ته وکوي. مارا مدد شي او راورسېږي هغه ته ووایي، ځکه د هغه اورېدل یقیني دي او ستاسې د معبودانو اورېدل ستاسې په ګمان کې هم یقیني نه دي. باطله حقیقت کې خو ښکاره خبره چې هغه د اورېدو قابل نه دي. بسم الله الرحمن الرحیم، خاص په نوم د الله باندې چې ډیر زیات مهربان دی، همیشه مهربان دی، شروع کوو. حامیم، الله پوهه دی په مقصد خپل باندې د دې حروفونه. والکتاب المبین، او زما د قسم ی الله فرمایي باغه کتاب واضح بیانونکی باندې. انا انزلناه فی لیلة مبارکة، یقینا موږ راکوز کړی دی قرآن لره په هغه شپه برکت والا کې. فی لیلة، په شپه کې، مبارکة، برکت والا. انا كنا منذرین، یقینا یو منګا يرون کی خلق لرا د عذابنا. فيها يفرق كل امر حکیم، پدیش پکی فیصله کول شي په کتاب د ملائکو کې هر کار حکمت والا. پدیش پکی فیصله کول شي په کتاب د ملائکو کې هر کار حکمت والا. یو لیلۃ القدر نه تر بل لیلۃ القدر پورې په دې کال کې چې څه کارونه کیږي، څوک پیدا کیږي، څوک مړ کیږي، څوک مریضان کیږي، څوک جوړیږي، دا ټول په دې شپه باندې الله رب العزت را روان لیلۃ القدر پوری ملائکو تاواله کی چې د دې لیلۃ القدر نه بعد تر هغه لیلۃ القدر پوری دا کارونه تاسو کوي. فیها یفرق
په دې شپه کې فیصله کولای شي په کتاب د ملائکو کې هر کار حکمت والا. دا شپه کومه شپه ده؟ بعض خلک په دې عقیده باندې دي چې دا د 13 میاشت کم ته چې موږ او تاسو شعبان وایو، عرب ورته شعبان وایي. بعض خلک په دې عقیده باندې دي چې دا کار کیږي د شعبان په 15 باندې، او دا د بعض مفسرین هم نقل شوی ده. بعض تابعین هم دې باندې قول کړی دی، لیکن د قرآن سیاق او سباق ته چې ګورو هر سړی په دې پوهیږي چې د دې نه مراد ليله القدر ده. د شعبان 15 کې نه ده مراد، ځکه دې کې ذکر شوی دی ان انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ. موږ دې قرآن لرا کوز کړی دی په شپه برکت والا کې. نو دا ښکاره خبره ده چې قرآن راغلی دی د رمضان په میاشت کې، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. قرآن کریم د رمضان په میاشت کې راغلی دی، او 15 د شعبان هغه په رمضان کې نه دی. معلومه ده چې مراد دینه ليله القدر ده، څنګه چې الله فرمای ان انزلناه فی لیلۃ القدر، ما دار لګل د پښپا د قدر کې. خو که آلتم تاسو څوک وای چې د دې شپې د قدر نه مراد 15 د شعبان دی، نو بیا به دا آیات باندې دلیل ونی سي چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، الله د قرآن درا لګلو ذکر په دې شپه کې کړی دی. کدا شپې نه مراد 15 د شعبان وي، بیا شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن سره څه ترجمه کوي؟ معلومه ده چې ليله القدر نه مراد اماغه ليله القدر دی چې کوم په رمضان کې د شلونه اخوا تر 10 پوري په دې کې الله رب العزت مقرر کړی دا، او خاص کر بیا پتا خوشبو کې 21م 30م 50م 20م 90م دې شپې ته الله مبارکتین ویلا، د برکت والا. او د برکت والا شپه ليله القدر ده. ليله القدر خير من 1000 شهر. برکت دغه ده چې په نور وختونو کې زر میاشتې او سړی عبادت وکي علاوه د ليله القدر نه، او بل سړی په دې یو شپه باندې عبادت وکي د الله خود صحیح عقیده سره. نو د دې ویش په عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه څه ده غوړه ده، برابر مرتن دی ویلي غوړه ورته ویلي دي. پاتې شو دا چې د 15 د شعبان څه فضیلت شریعت کې شته که نشته. یاد وساتئ مشکات کې صرف 2 حدیثه د دې شپې پر رابطه راغلي دي، خدای دواړه حدیثونه ضعیف دي، او داسې ضعیف دي چې ضعیف جدا دي. کم مولیان چې دغه بلالت القدر د شپې صفاتونه کوي، پاغي کې د خیراتونو ذکر کوي، پاغي کې د رزق د ډیرېدو خبره کوي، پاغي کې د نفل خبره کوي. نو یاد وساتئ د برات 15 تعظیم دا په 4مه صدۍ کې شروع شو. 4مه صدۍ نه مخکې د دې شپې د تعظیم هیڅ خبره نه و. د 4 رکعاتو نفل مسله دا په 4مه صدۍ کې شروع شوله. په 8مه صدۍ کې برامکه په نامه باندې یو قوم هندوان، هغه برامکو پندوسونه به جوړ کړل او پاغي به تیل واچول او تیلې به ورته وا به اسمان ته گزارل. لکه دار واجونه دي خار کې ډیر زیات دي. د برات په 15 باندې دوی هم دا کار کوي چې پندوسونه ته ور واچي او به برا فضا ته ولي. دا فاطمه صدې کې شروع شو. او کم احادیث چې څوک پیش کړي دا د معارف القرآن دا مفتی شفیع سے
ازین خلق به وای کنه دا د بل مذهب او د بل مذهب، دا غریبانان علمی یتیمانان دي، نه کتابونه الحمدلله لري او کلری نو مطالعه وخور سن نه ځان دومره مصروف کړي، دومره مصروف د دنیا په کارونو کې چې ځان نه پازابي چې لږ حق خبره خو چاته وکایو. ها هر سړی لګي دی په برات پیندسي کې دیګونه و پخې، څوک د دیګچی وای، څوک د دیګ وای، څوک سوي څوک سوي. دا معارف لیکي ګورای وتا، دا په اصل جوړ شوی په اردو کې دی، لیکن کشاف مولانا دا پښتو تاړولې د بازار کې پښتو هغه هم ملاويږي، غالبا 3000 شاوخوا د قیمت ده. इसी तरह दोनों कौल में तदबीक हो सकती है, वरना असल बात जो जाहिर कुरान और अहादीस सहीह से साबित है वो ये है कि सूरत दुखान के आयात में लैले मुबारका और फीहा युफरक़ू वगैरह के सब अल्फाज शब कदर है। दा शब कदर ही के मुताल्लिक़ है। रहा शब बारात की फजीलत का मामला چې آیا د برات د پندسی د دیش په د غوروالي څخه خبر شته کنه، वो एक मुस्तकिल मामला है जो बाज़ रवायत हदीस मनकूल है, लेकिन मा तस्वीर मिशकात के 2 हदीसें दी, मगर वो अक्सर ज़ईफ़ है, मगर वो अक्सर ज़ईफ़ है। राशिक फले वो बोल रही मगर वो अक्सर ज़ईफ़ है। इसलिए काजी अबू बकर इब्न अरबी ने इस रात की किसी फजीलत से इनकार किया है। هغه د دې غورواله نشته، ایسه غورواله نشته، لیکن शब बारात की फजीलत की रवायत अगरचे बे एतबार सनद के ज़ौफ़ से कोई खाली नहीं है। यौ रवायत पे की ज़ौफ़ न खाली नشته। د دې وجه امام قرطبي وایي د دې په باره کې د څه حدیث شرط نشته چې سړی په اعتماد وکړي او باور باندې وکړي، صرف داخله چې سوي نو روایتونه راجمع کړل دي 2 او 3 او 4 او وایي د دې د مثال دی لکه دا یو ډکه نه دی د ګيري یا د سر د ویخته، دا چې یو وی مشکولې سي آسان، او چې کله 3 سره مرګري شي بشکول څه شي لګران شي، نو وایي دا ضعیف دي، ټول ضعیف دي، خو چې یو بل سره مرګري کو نه او څنګه بوي وته د کلکوالی پیدا شي. لیکن داخله کې د شدومت باندې بیانې چې خیراتونو ذکر د نفلونو ذکر، ماته وزل د ځانه چا ټلیفون کوم دې سګنی دغه کې دا شب برات کې چې دلته علما دي هغه وي په بچو باندې دیګونه پاخه کوي او خو خوراکونه پیو کوي، ټول کار به مزه کوي، مال هغه نه تاسو کوي، مانج تاسو کوي، زما سره مسله مالدار په دې وجه باندې رونو ځان نه شریعت نشو جوړولې او نه د ځان نه په دین کې خبره داخلولې شو. زما ټول توجه هم دې ته دا چې دا خرافات، دا زیتی خبره چې په دین کې دي الله رب العزت دا لری کې او صفا اسو چې دین زمونږ استاد الله سره شي په غیبه عمل شروع کو. فيها يفرق كل امر حكيم، پدیش پکی فیصله کولې شي په کتاب د ملائکو کې هر کار حکمت والا. امر من عندنا، په حکم کول سره زمنګ د طرفنا، امران مفعول مطلق دی، په حکم کول سره زمنګ د طرفنا، من عندنا زمنګ د طرفنا. انا كنا مرسلین، یقینا منګه یو منګه لګون کې د پیغمبرانو او دا چې انبیاء علیهم السلام را لېګم رحمتا من ربک، د وجد رحمتنا استاد رب نخوانا انه هو السمیع العلیم. هغه بیا اوري یا ناوري، حقیقت دا دی چې ناوري، نو هغه ذات نه وغواړي چې هغه اوریدونکي دی. انه هو السمیع العلیم، یقینا دا الله دې اوریدونکي په هزار.
رب السماوات والارض، رب د اسمانونو او د زمکې ما بینهما، او هغه چې ما بین د زمکې او د اسمان کې دي. ان کنتم موقنین، کایه تاسو یقین کوونکی، لا اله الا هو، نشته د لایق د بندګۍ سوا د نه، یحیی و یمیت، ژوند کول کې مړ کول کوي، ربکم و رب آبائکم الاولین، رب د استاسو او رب د پلارانو مخکینو استاسو، تم د پیدا کړی، استا مشرانم د پیدا کړلی، نو هغه ذات نه ولې نه غواړي چې اوري پویږي تی پیدا کړی، استا مشران پیدا کړی دي. بل هم فی شکین، بلکې دوی په شک کې دي د توحید نه، د قران نه، یلعبون، دوبی کوونکی. فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین. د دې آیات دو ترجمې دي، دوا. یو نقل دا د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نه، کوم چې امام بخاری په سند باندې را نقل کړی دا، او دویمه ترجمه ده د علی رضی الله عنه او د عبد الله بن عباس رضی الله عنه. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه داغه ترجمه ده، فرتقی پیغمبر توي انتظار کوا، یوم تاتی السماء، د هغه ورځې چې راتله به وکي اسمان بدخان مبین، په لوګي ښکارا باندې، دخان مبین لوګي ښکارا باندې. یغش الناس، پټئی به خلق، د ناس نه مراد صرف مکی والا دي، پټئی به خلق معنا مکی والا. هذا عذاب علیم، دا د عذاب درناک. ربنا اکشف عنا العذاب، دا د مکی والا او دعا ده، اے رب زمونږه لری کې موږ نه عذاب. انا موقنون، یقینا موږ یقین کوونکیو، معنا ایمان راوړونکیو. انا لهم الذکر، الله فرمایي سرنګ بوي دوی له نصيحت قبل ول. انا لهم الذکر، سرنګ بوي دوی له نصيحت قبل ول. وقد جاءهم رسول مبین، حال دا چې راغله و دیتا پیغمبر ښکارا، داغه خبره ونه منله، نو اوس په دې باندې نصيحت څنګه قبول کی؟ نو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وایي دا دخان دا حقیقت نه دی، یعنی حقیقی لوګیا نه دی، خو خبره دا و چې رسول پاک علیه السلام سره چې کله قریش مخالفت ډیر تیز کو، او دا مخالفت زور واخسته، نو رسول پاک علیه السلام خیره وکړي چې اے الله په دې باندې د قحط کلونه داسې راولي څنګه چې تا په زمانه د یوسف علیه السلام کې هغه د قحط کلونه راوستي. نو الله دا خیره قبول کړي، په دوی باندې قحط شروع شو، تر دې حد پورې چې دا ډوکو په خوراک باندې شروع وکړه، او یو سړی با اسمان ته به کتل، نو د ډېرې لوږې د وجنه او د قحط زور د وجنه دا بره فضا ورته لوګیا ښکاره کېده. او په دې ترجمه باندې ما درته ویل الناس نه مراد څه دي؟ مکی والا دي. دا حالت صرف مکی والا باندې راغلی، نور اطرافو کې دا حالت نه و. ربنا اکشف عنا العذاب، په دې ترجمه باندې دا مشرکین چې کله تنگ شو، قریش تنگ شو، راغل رسول پاک علیہ السلام ته وینا وکړه، اے د الله رسوله، د موزر قبیله خلک چې ستا خپلوان دي، د دې قحط په وجه باندې هغه څه شو هلاک او تباه شو، تا الله ته وایي چې دا قحط لري کی او دا حالات بدل کی، نو منګه ایمان راوړونکي وو. نبی علیہ السلام دعا وکړه، نو دا هغه دعا او د دې درخواست چې ربنا اکشف عنا العذاب انا موقنون.
روسته بل ټکی راځي یوم نبطش البطشة الکبرى هغه ورځ چې نیول به وکم نیول لوی په دې ترجمه باندې چې د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دا د دینه مراد به یوم بدر دی هغه ورځ چې نیول کومنګ نیول لوی معنا دا بدر کې الله رب العزت مسلمانانو په لاس باندې اویا کسان مشران د دې مردار کړ او اوی بندیان ونیول نه بچ کبرا عبارت ته د یوم بدر نه دا هغه ترجمه ده چې امام بخاری د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په روایت باندې را نقل کړی نو دا دوخان تیر شوی دی همدغه مکی والا و باندې او دا حقيقي دوخان نو دا د غلوګي آثار د پستر باندې چې بره به قتل نو بره فضا او تسخر کړل لوګي احکار کړل په دې پوښوي اوس بیا مترجمه کوم علی رضی الله عنه عبد الله بن عباس رضی الله عنه اغا دا لوګي حقيقي اخلي او الناس نه مراد ټول خلق د ټولي دنیا او د بدش کبرانه چې روسته روان دي مراد نه ورځ د قیامت نو هغه وای د قیامت نه وړاندې الله رب العزت با په دې ټول دنیا باندې یو لوګي را خوشي کی صبر اپری لوګي په مؤمنانو باندې ورشي په کافرانو باندې ورشي مؤمنانو باندې مدومره اثر وکیل لکه څومره چې د انسان په باندې د زکام اثر وي دنه بزیات دی او د کافرانو دا غي باندې چې راوالي دا غي په ترخګونو کې دانه وشي دانه او دا غي په وجبا دا کافر الله ټول هلاک کی دا د زمکه زناور به دا غي د غوخه په خړلو باندې سو کی شروع کی نو دا به دومره ساربشي د انسانانو د غوخه په خړو باندې هغه وای دا حالت کې شوی نه دی دا روان دی عبد الله بن مسعود دغه په ترجمه کې دا حالت کې شوی دی او د دې په ترجمه کې دا روان دی اوس معنا ته ګوري فرتقب انتظار کوا یوم تاتی السماء بدخان هغه ورځ چې راتله به کې اسمان په لوګي باندې انتظار کوا د هغه ورځې چې راتله به کې اسمان په لوګي باندې اسمان ته ځکه نسبت کوي چې ظاهرا چا بصور بل کړي نه چې داغې نه لوګي راوچت شوی وي ځکه اوس موږ سره د لوګونه اسباب راته معلوم دي تیر ته ور واچي بټای ته ور واچي کشاف ته ور واچي هغه نه لوګي اوچت شي آل تبنه بټای ته چا ور راچولې نه به ربړ ته او تیر ته ور راچولې او لوګي براشي نو خلک به ټول د سپیکر کوي چې غنا دا د بر نه راغی نو په دې وجه چې ظاهري سبب نشتا نسبت چاته اسمان ته یوم تاتی السماء بدخان هغه ورځ چې راته به کې اسمان په لوګي ښکارا باندې دا به د قیامت نه مخکې وي ځکه د قیامت ټول علامات تقریبا موجود دي نس علامات چې کوم امام مسلم په روایت کې راغلي دي هغه به چې دینو د قیامت نه لږ مخکې راځي عیسی علی السلام شو مثال په تور باندې دجال شو دابت الارض شو یاجوج و ماجوج شو دارنګ دا دخان شو دا با قیامت ته نږدې راځي نو یوم تاتی السماء بدخان مبین هغه ورځ چې راتلو کې اسمان په لوګي ښکارا باندې یخش الناس مخکې د ناس معنا ما مکی والا سره کړی و اوس معنا د یخش الناس پټ بکی ټول خلق زکه دا لوګي په ټول دنیا باندې وي دا په مسلمان باندې ورځي او دا په کافر باندې هم ورځي مسلمان باندې مده ستیر شي لکه زکام او کافر تر خوګون کې بدانه وشي او دا غي د وجنه با هغه مردار شي مړ بشي یغش الناس پټي به خلق او هاذا عذاب الیم ولکیږي با دا عذاب درناک ربنا اکشف
چونکه دا لس علامات دي دا په یو ورځ نه موجوديږي نن دا او سبا دا بل سبا دا نو دا یو چراشي دا دوګي چراشي نو خلق به دعاګانې شروع کړي ربنا اکشف عنا العذاب اے رب زمنګا عذاب را لری کا او چتی کا انا موقنون یقینا منګ یقین کوونکو ایمان راوړون کیو نو الله فرمای دا علامات چې موجود شي به ایمان راوړل څه فائدہ کوي نو ان لهم الذکرا کوم زبوی د دوی د پارا او سرنګ بوی د دوی د پارا نصیحت قبل ول وقد جاءکم رسول مبین حال دا د چې دیتا پیغمبر راغلو او واضح بیانون کې اخکارا اغي بر ایمان دانول اوس پس ایمان راوړي ان لهم الذکرا سرنګ بوی د دوی د پارا نصیحت قبل ول او یقینا راغلو د رسول مبین پیغمبر اخکارا ثم تولوا عنه بیا واورد دوی دا غنا وقالو وی ویل معلم خودنه ورته کړی شوی دا معلم خودنه ورته خود شوی دا معنا دا چا ورته خودنه کړی دا مجنون لیونه دی ان کاشف العذاب نو دا مرحله دا بتیریږي د پسې ورسته بل مرحله راځي نو ان کاشف العذاب یقینا منغو چون کی اوچتون کی د دې عذاب قلیلا لغونتی زکه دې پسې بل روان دي او انکم عائدون تاسو بیا خپل کفر ته سکی دا ګرځي یوم نبتش البطشا هغه ورځ چې نیولو کوم نیول لوی نیولو کو په مخ کې ترجمه کې نبتش البطشا مراد هغه یوم بدر وست نبتش البطشة الكبرى مراد ورځ د قیامت ته ځکه دا حالات د قیامت ته ورځ نه مخ کې دي په صفت راځي قیامت راځي هغه ورځ چې نیولو کوم نیول لوی انا منتقمون الله فرمای یقینا من بدلا اخستون کیو ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون یقینا ازمیخ کله منګه مخکې د دنیا په قوم د فرعون منانه معنا فرعون دغه په قوم باندې وجاءهم رسول کریم او راغله واغیتا پیغمبر عزتمن موسی علیہ السلام هغه چراغ سی ورته ول انا دویل یا عباد الله چې حواله کماتا خوش کماتا د الله بندگان بن اسرائیل باندې ظلمونه مکوا انی لکم رسول امین یقینا ز استاسو لپاره استاذ امانتګر والله تعالوا علی الله او دویمه خبره دادا لوی مکه په الله باندې چې خلکو ته وای انا ربکم الاعلى زستا سوغوچت الله ما انی آتیکم بسلطان مبین یقینا ما راوړل تا ته دلیل ښکارا و انی عذت بربی وربکم او یقینا ز پنان سمزما پر رب باندې استاسو پر رب باندې ان ترجمون د دینه چې تاسو ما په کانو باندې وولای د دینه چې تاسو ما په کانو وولای زه د دینه د الله په ذات عالی باندې پنان سما و ان لم تؤمنوا لي او کچره ایمان را نول تاسو په ما باندې فاعتزلوا ما نوړاندې شي ما نه جدا شي ما نه لری شي فدعا ربه موسی علیہ السلام اخر خیره وکړي فدعا ربه سوال وکړه دعا وکړه خپل ربنا غوښتنه وکړه خپل ربنا ان هؤلاء قوم مجرمون چې یقینا دا خلق دي یو قوم مجرم ګوري د الله نبی له چانه غواړي د الله نه او قسم درته کوم چې به یو نبی چرته دا الله ته ویلي چې دا د آدم علی السلام په برکات یا د نوح علی السلام په برکات یا د پلان کی پیغمبر په برکات دې خلق دې برکت نه درس شي جوړ کړل دي حالن کې دا هدایت ده چې دا دوی دغه په سر باندې جنگونه کوي جنگونه دا هدایت باب الکراهیه کې تاسو وګورئ هغه وی ويكره ان يقول في دعائه اللهم اني اسالك بحق عرشك وبحق انبيائك وبحق رسلك دا ناروا ده چې وسړي د الله نه سوال کوي اے الله ستاد عرش په برکات او ستاد عرش په حق باندې ستاد پیغمبرانو په حق باندې ستاد رسولانو په حق باندې دغه هدایت راوخلې خو دې خلکو سره وخت نشته چې مطالعه وکړي
کدوې مطالعه کول کله هم دا خبره نه وې کړې چې کوم شنو کې چې دا ناروا دي ودي کې منع نشتا کله هدايت کتل نو دا سوال بده نه کوله دا دلیل بده نه پر دې نه پیش کوله هدايت کې وای اترکات مننا په یو نیت باندې زیات منځ کول دا نشته دا ناروا دي زم ماته څوک خو کنه نبی علیہ السلام فرمایلی چې تاسو په یو نیت باندې اتو رکعات نه زیات منځ مکوئ قط یو حدیث ته ماته څوک خو کما په منبر خلکو توبه او نبی ستره نه مان دي پوز خلک پرې حالته هدايه ملاوي دا زکه چې نبی علیہ السلام نه په یو نیت باندې دا تو رکعاتونه زیات مون ثابت نه دي منه خو نشتا صرف کړه نه دي خانو سیبه منه ته چې کوم دعا کې دا نه کړی دا یا هدايه کې وای اختر په ورځ باندې عیدګاه کې دا اختر د مانځنه مخ کې رستو نفل بنه کوي ما ته څوک حدیث کې ثابت کې کنه چې نبی علیہ السلام ویل چې نه بکوي هدايه ملاوي نه بکوي ولی لانه لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم دا ځکه ناروا ده چې نبی علیہ السلام نه کړی کنه امدا مولین دي دونه تاسو کوي پاوله قاعده کې دا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نرستو درود ویل مندي نبی علیہ السلام ته منع کړل زور ته انعام ورکوم انعام جدا ماته څوک وخی حالن کې تاسو دینه اخوا وراوړي پاوله قاعده کې دینه اخوا وراوړي او که څوک وراوړي څه وکړي سجده ثواب کوي ولی کوي څو ګناي کړل کمن منب کې موجوده ده راته وخایې کنه خو ما طویل خلق سیرفی د خلکو پستر ګبانې پلسترې دي دا پلستر زمون پستر ګ ان شاء الله څوک نشي خولای سوره توبه کې بسم الله نه ذکر شوی انعام د هغه خلکو ته چې څوک په دې کې حدیث ما ته وخی چې نبی علیہ السلام ویلي چې تاسو په سوره توبه کې بسم الله نه لیکئ زه بیا ما ته انعام ورکوم که قیاس کوي راځي یو سل دیار سورتونو کې بسم الله شتا خدا سورتم پاغي ور قیاس کوي کنه دي کې مولي کوي کنه او کله چې قران تاسو ته ملاو شي چې د سورته توبه په اول کې بسم الله لیکلي آیات تاسو به د قران واخلئ کوړه به یوسئ دا صرف یې اني باندې دي خبر اړې رسپا ده دغه مرقات وای والمتابعه كما تكون في الفعل تكون في الترك مرقات جلد اول صفحه یوصل وختمه کې لیکي د نبی علیہ السلام تابعداري په کولو کې کو او په نه کولو کې بیان کو دغه مرقات ته راوځي فدعا ربه ان هؤلاء قوم مجرمون فاسر بعبادي الله ورتوي بوز زما بندگان لیلند شپې انکم متبعون یقینا تاسو په درتل کې دي شي متبعون درتل کې دي شي وترک البحر رهوا او ګورا پرې د سمندر ولاړ سوټه دې تر اخلاص کم سې تر اخلاص کړه بي تداغي دې یو ځای کولو کوشش مکوا پرې د فرعونانو تر اخکته شي چې برابر شي انهم جند مغرقون یقینا دا فرعونان لخر دي مغرقون ورکول شي کم ترکو من جنات وعيون سومره پر خود معنا ډېری پر خود د باغونو د چینونه وزروین د فصلونو مقامن کریم او هغه زینه د وسیدو عزتمن ونعمتین او دانګ نعمتونه د نعمتونه مراد هغه د خوشحالي سامان چې دې پکې خوشحالي کولا کانو فیا فاکهین چوداغه پاغه کې مزیا خستون کی
کذالک الله فرمایم د سوا واورثنا قومنا اخرین او ورکړه موږ د غزمه کبل قوم ته فما بکت علیهم السماء والارض نو جړاونه کړه فرعونانو باندې اسمان او زمکه وما كانوا منذرین او نو د مهلت ورکل شوی خبره دا کله چې یو نیک بنده د الله مرشي داغه چې په کوم ځای باندې د الله عبادت کړي هغه چې په کوم ځای باندې الله ته سجدي لګولي هغه زمکه په جړاش او وی الله دا یو بنده په ما به سجدي خودلې دا یو بنده په ما به قران وایو نه هغه نشتا نو داغه په غم کې زمکه وجاړي اسمان په جړاشي د نیک اعمال بر روانو د ارزاق د بر نه روانو هغه باندې هغه ته خوشحالي و نن چې دې مړ شو د اعمال پورته تل بند شو داغه نه بر نه د ارزاق راتل بند شو هغه په جړا شي خو د فرعون بدبخت د سي عمل نو چې یا پسمکه جړلې وي او یا پسمان جړلې وي من ته خو ایمان قدر نه معلومیږي من ته خو ایمان او د اعمال قدر نه معلومیږي او قران کریم او احادیث سره په صحیح انداز کې مطالعه کی به د ایمان او د اعمال قدر سره ته معلوم شي سړي باندې مور نه جاړي پلار په نه جاړي خو زمکه اسمان په جاړي استاده قدر بس دې کړ ولقد نجانا بني اسرائيل یقینا من خلاصي اور کړو بني اسرائيل ته عذاب سبکون کنا من العذاب المهين دا عذاب د ذلتنا او دا عذاب سبکون کنا من فرعون هغه عذاب مهين څه شو فرعون خلاصي مې ور کړو ته د فرعون انه كان عاليا یقینا دا فرعون لوی کون کې من المسرفين د مشرکانو د حد شرعي نه وړدلو ولقد اخترناهم على علم الله فرمای یقینا غره کړیو منګه بن اسرائیل په دغه زمانہ کې على علم سره د علمنا دا وی په حالات باندې نو على علم د دې یا تعلق د پرادغه بن اسرائیل سره ما غره کړیو دوی لرا په داسې حال کې چې علم ورسره وو علم د چا د کتاب یا تعلق د فاعل سره لري ولقد اخترناهم الله فرمای یقینا من غره کړیو دوی لرا علی علم په داسې حال کې چې ز عالم ما زما علم وپدي چې دا مستحق د غروالي دی وخت کې خیال شو دا مستحق چا دی د غروالي دی وخت علی العالمین ومخلوقات دغه زمانه باندې واتیناهم من الآیات ما فيه بلاء مبین او ورکړیو موږ دوی ته د آیات نه مراد لته معجزات نه دي د آیات نه مراد لته نخ نه دي د آیات نه مراد په دې ځای کې هغه نعمتونه دي او یقینا ورکړیو موږ دوی ته من الآیات د نعمتونو نه ما هغه فيه بلاء چې پاغي کې ازمیخ مبین ښکارا فرعون نه مخلاص کړ په سمندر میں را پوریست من او سلوا میں ورتا را ولېګل سو اوریزه په سورې کړه د دې نعمتونو نور اخو نعمتونو څخه او دا ټول الله د خوانه سو ازمیخو چې دا خلق د دې شکر ادا کوي کنه شکر کوي ان هؤلاء لا يقولون یقینا دا کسان خامخوای ان هي الا موتتنا الاولى څوک دا مکی والا ان هؤلاء یقینا دا خلق لا يقولون خامخوای ان هي ندی دا مرگ الا موتتنا الاولى مگر مرگ زمن اولنې دی وما نحن بمنشرين او نه یو منګه پورته کړی شي معنا دا منسوب پاتول نشي داغه وجه دا چې کله دا اډو کې زمنګ ریزه شي وخم د خاور سره خاور شي نو بیا منګه څوک را پات شي فاتو بیا باینا او کته چې را پاتېدل شتا نو زمنګ پلاران ډیرو خوشم لري راغلا کنه فاتو بیا باینا نو راولا مشران زمنګ کنتم صادقین راتله وکي راولې منتا بیا باینا مشران زمنګ ان کنتم صادقین کای تاسو رښتینی الله فرمای سم خیال له مخکینی قومونه الله
د دې انکار په وجه باندې چې د بیا پورته کېدو نه انکار کاوه هغه مې هلاک کړ خاص کر قوم د تبع د خپل نوم اسعد د کنیه و ابو قریب الحميري دا د یمن باچاو او هغه وخت چې په یمن باندې باندې چا حکومت هغه ته تبع وایي لکه چې پاکستان کې د چا باچایی هغه ته صدر وایي چې هر څوک او چې وزیر اعظم چې هر څوک په نامور ته څوک سنوي وزیر اعظم سي ورته وایي افغانستان والاو دا وی محاوره دادا چال ته څوک باچا شي هغه ته رئیس جمهور وایي نو یمن کې بچ څوک باچا شو هغه ته تبع وایي دا هغه تبع دی چې نومي اسعد دی کنیه د ابو قریب او دغه مسله د سیوا چې دی یو ځل په مدینه باندې راغی چا ورته ویلا دا د اخیری نبی کله دی هغه خبره نه د اثر واخست غایبانه ایمان یې پیراو لړ خپل قوم ته دعوت ورک قوم سره ونه منله الله عذاب راولېګ قوم ولا ټول هلاک دل اخلاص یې ورک اوس الله مکی والا او ته اے مکی والا او ځان ته وګورئ تاسو د تبع د قوم نه غوړه نه تاسو د فرعونانو نه او تاسو د عادیانو او د سمودیانو نه غوړه نه د غوړوالي معنی د تکومه هغه د دې انکار په وجبانه چې دوباره جون نشتا هغه الله هلاک کړو نو تاسو څه خیال دی تاسو به بچی تاسو پاغه باندې څه غوړواله دي چې هغه مې د دې انکار په وجه هلاک کړو ته ژوندې ته مزه کوي استاد در حالت وای کړ او د خیر نه مراد دلته طاقت وری ده ول استاسو طاقت دغه نه زیات دي چاغه می د دومره قوت با وجود هغه می حالات کړ چې تاسو دغه لسمه ته هم نه رسیږئ نو تبرات څنګه بچي وای شو او هم خیرون آیا دی ولدی یا قوم د تبع او هغه کسان چې مخکې دینو تبع نه مخکې فرعونانمو عادیانمو سمودیانمو اصحاب الاکام اصحاب الاخدودمو دا ټول کې راغلي اهلکناهم من هلاک منغا غویلر انهم كانوا مجرمين یقینا هغه مجرمان دغه ستاسه مجرمانه تاسو هم هلاکم وما خلقنا السماوات والارض او ندی پیدا کړی موږ اسمانونو او زمکه او ما بینهما او هغه چې ما بین زمکه او اسمان کې لاعبین لوبي کوونکی د سينو چې ما لوبي کولی او زمکه اسمان وجود تراله دا ما په یو حکمت پیدا کړی دي کما لوبي کوله نو تبم به په دې زمکه کې نه پیدا کوله بیا ما جنت او دوزخ نه پیدا کوله ما لوبي نه دي کړی ما خلقناهما ندی پیدا کړی موږ دې دواړو لرا الا بالحق مگر په حق باندې ولکن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر د دنیا نه پوهیږي ان یوم الفصل میقاتهم یقینا ورځ د فیصله مقرر وخت دوی ټولو دی میقاتهم اجمعين مقرر وخت دوی ټولو دی یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا هغه ورځ چې نبشي د پکول یو دوست بل دوست نه څه شي اولا هم ينصرون نبدو څه امداد کړي شي الا من رحم الله مگر چا باندې چې الله رحم کړي وي هغه د پاره با سفارش کیږي خو اجازه باندې هغه د پاره سفارش کیږي ذکر رسول پاک علیہ السلام هغه بد ګناګار مسلمانانو مؤمنانو لپاره څه کوي سفارش کوي دارنګي د چا په اولاد کې ماشومان بچی مړوي د چا په خاندان کې شهید پیدا شوی د چا په خاندان کې هغه حافظان د قران وي هغه به څه کوي سفارش به کوي خود اجازه نه بعد الا من رحم الله خلق وای دا شفاعت نه مانی شفاعت چې نه مانی خو کافری خود دغه شفاعت نه مانی چې په قبر کې قیدا او په میدان حشر کې وي قبر کې نه مانی الا من رحم الله
مگر چا باندې چې الله رحم کړی وي هغه د پاره با سپارش کیږي انه هو العزیز الرحیم یقینا د الله دې زور او مهربان ان شجره الزقوم طعام الاسیم یقینا ونه د زقوم دا خوراک ده د ګناګارو کالمهل نو دابا دا سیوی لکه تانبه ویلی شوی کالمهل پشان تا تانبی ویلی شوی یغلی فی البطون خټکیږي با جوش به وਹੀ په خېټو کې کغلی الحمیم پشان ته د خټکیدلو د ګرم وګو زقوم چې کته ورورته دا په خېټه کې دنه داسې خټیږي داسې بجوشيږي لکه څنګه چې کټوي په ور کې د خټیږي خذوه الله به حکم کې ویني سي فاعتلوه رای کا گئی الى سواء الجحیم من جهنم تا ثم صبوا بیا ارمان وکي چې په دې اخلاص شي ثم صبوا فوق راسه من عذاب الحمیم بیا واړوي د پاسه د سر ددنه د عذاب د وبو خټ کېدلونه په دې سر ته خټ کېدلې وبو واړوي دا خو چالي دلی نه دي کنه په دې وجه باندې خلک زړور دي هیڅ پروا نشته چې څه کوي روزي خوري منځونه پرېګدي دا الله سره شرکونه کوي غلاګانې کوي هغه نه دی دلې او نه دیتا څه سوچتا ذوق ورتوای به اوسه ذوق وسکا انک انت العزیز الکریم یقینا ته زورور عزتمن وي تا دنیا کې زورور زغړ او ځان دې معزز غاڼه منګه معززین ځین کې نه کړه منګه معززین ته چې معززې عزت خرازی په اعمال باندې تستا عمل ته وګوره تا کې معززات څه دي صرف 5 روپۍ سره دي قارون سره ډېر زیات ان هاذا ما کنتم به تمترون یقینا دا هغه عذاب چې وای تاسو په دې کې شک کوونکی ان المتقین فی مقام امین سخت یې ورکړه اوس بشارت ورکړي یقینا متقیان فی مقام امین باغزه امن والا کی وای فی جنات وعیون وباغونه کی وای پچینو کی وای یلبسون من سندس و استبرقین ابغندی د نری ورخمنا د پیړو ورخمنا متقابلین یو بل تمخامخ دنیا کې یو د بل نه مخاړي الته به یو بل تمخامخ دومره مینه وي کذالک الله فرمایم دقه صدا وزوجناهم بحور العين او په نکاح ورکو دوی ته جوړه وکړو د دوی سره خسته خزي خسته سترګو والا بحور سپینه خزي عین خسته سترګو والا الله فرمایي د څه خزي به ورته ورکم چې تک سپینه وي او خسته سترګي وي يدعون فيها بكل فاكهه آمنين راغواړي په دې جنت کې هر قسم میوه او آمنين فامن بوي امن والا بوي لا يذوقون فيها الموت نبسکی په دې کې مرګ الا الموت الاولى مگر هغه مرګ مخکینه هغه سکل لري مگر مرګ مخکینه هغه سکل لري بل مرګ ناراضي ووقاهم عذاب الجحيم او وبسات دوی لره الله د عذاب جهنمنا فضلا من ربک دا د چا زور په الله باندې نشتا فضلا من ربک دا فضل استاد رب خانه ذالک هو الفوز العظیم دا د کامیابی لویا الله دې موږ تاسو سره نصیب کی فانما یسرناه بلسانک یقینا آسان کړی دې موږ دا قران ستا په جوابانه لعلهم يتذكرون دې د پاره چې د خلق نصيحت قبول کی فرتقب انهم مرتقبون تم انتظار کوا او دوی انتظار کوونکی ته د دوی انتظار کوي چې الله په دوی عذاب راوليږي او دوی د دې انتظار دي چې ته مړ شي نو دوی به ته ورڅ شي روزګار وشي